Assalamu alaikum dear students. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Then زموږ topic دی Machiavelli Classification of Government. نن موږ د Machiavelli Classification of Government وایي چې هغه governments څنګه classified کړي دي لکه څنګه چې اریسټوټل او پلیټو هغه کړي. Machiavelli adopt classification of Aristotle. کوم classification چې اریسټوټل کړی دی نو Machiavelli هغه adopt کړی دی. ټیک شو په ویډیوز کې شته تاسو یې کتای شئ اریسټوټل کلاسیفیکیشن اف ګورنمنت هغه بیا وګورئ دلته به شارټ شانتي وایو چې رول بای ون به مونارکي کې به رول بای ون ټیک شو چې د یو کس رولي نو هغې ته به موږ مونارکي وایو او دا به د خلکو د ښې دپاره کار کوي نو دا ګډ فارم اف ګورنمنت دی او ټایریني چې کوم دی دا وایي د دې پرورټډ فارم دی پرورټډ مین د مونارکي پرورټډ فارم دی ټایریني ټیک شو مطلب چینج فارم دی چې په ټایریني کې به د یو کس رول وي خو هغه به د سیلف انټرسټ لپاره کار کوي نو وایي دا بیډ فارم اف ګورنمنت دی دغه شانتې رول بای فیو یو څو کسان اریسټوکریسي وایي دا ګډ فارم اف ګورنمنت دی یو څو خلک به د خلکو د انټرسټ لپاره په کار کوي نو وایي دا ښه دی او کله چې وایي دا پرورټ شي چینج شي او دوی خپل سیلف انټرسټ لپاره کار شروع کړي نو دې ته به موږ اولیګارکي وایو نو وایي دا بیډ فارم اف ګورنمنت دی بیا بل زموږ سره وایي دی رول بای میني چې مطلب ټول پکې پارټیسپیشن کوي نو یا ډېر شي خلک نو وایي دا کانسټیټیوشنل ډیموکراسي ده او دوی به د خلکو د انټرسټ لپاره لیکي نو وایي دا ګډ فارم اف ګورنمنت دی خو که دوی د سیلف انټرسټ لپاره کار شروع کړي نو دې ته بیا موږ وایو ډیموکراسي نو وایي دا بیډ فارم اف ګورنمنت دی بیا د دې نه بعد Machiavelli mixed form of constitution favor کوي ٹھیک ده دی وی چې mixed form of constitution دا best او suitable form of government دی اوس mixed form of government څه ته ویل کېږي چې په هغې کې د princes د nobles او د commons د دې درې وړو پارټیسپیشن وي نو دی وایي mixed form of government دا best او most suitable form دی with checks and balances principle checks and balances principle دا Machiavelli سیټ کړی دی ټیک شو چې په دې کې به چیکس اینڈ بیلنس وي په مکسډ فارم اف ګورنمنت کې لکه پرنسز نوبلز کامنز آل هیو پارټ ان ګورنمنت دوی په ګورنمنت کې کار ساتي ټیک شو ټول به مطلب د ګورنمنت دغه ریپرزنټیټیوز دي د ټولو پکې پارټیسپیشن یي ټیک شو خو دوی به یو بل چیک کوي هم ټیک شو چیک ریسیپروکلی یو بل به چیک کوي لکه چیکس به یي په یو بل باندې نو دا مکسډ فارم اف کانسټیټیوشن دی بیا دې نه بعد ګورئ دا خبر یاد ساتئ چې Machiavelli دوه بوکونه لیکلي د پرنس او د ډسکورسز نو په دې کې هغه خپل د ټول ډسکشن کړی دی د سټیټس په باره کې که نه او مختلف فارم اف ګورنمنت په باره کې نو Machiavelli د مکسډ فارم اف ګورنمنت په باره کې دا خبرې کوي ټیک شو بیا د هغې نه بعد هغه ځي د دې مطلب دونه بیا په ډیټیل کې نه ځي د مکسډ فارم اف کانسټیټیوشن ګورنمنت باره کې خو بیا د ریپبلیکن فارم اف ګورنمنت ته وړي چې ریپبلیکن فارم اف ګورنمنت موسٹ سوټیبل فارم اف ګورنمنت دی وایي او په دې کې به جنرل اکنامک ایکویلیټي وي ټیک شو په خپل بک کې Machiavelli دا ډسکس کوي چې ریپبلیکن فارم اف ګورنمنت دا موسٹ سوټیبل فارم اف ګورنمنت دی او په دې کې به جنرل اکنامک ایکویلیټي ټیک شو مطلب اکنامیکلی به ټول سي ایکولی ټول ته به ایکول اپورچونټیز وي بل Machiavelli بیا وایي ریپبلیک په یو داسې سټیټ چې د هغې رولر د هغې کوم مشر چې هغه به ولنټرلی پیپل سپورټ کوي مطلب خلک به دغه رولر ولنټرلی په خپله مرضۍ باندې سپورټ کوي او هغه به سټیټ ایډمنسټریشن چلی ټیک شو د سټیټ افیرز به چلی او وایي ریپبلیک به په یو بیټر پوزیشن کې چې د مینټین وساتي خپل انسټیټیوشنز به مینټین ساتي او ایجسټ کوي به ځان د چینجډ او د چینجنګ انوایرمنټ سره مطلب د چینجنګ انوایرمنټ سره به دا ریپبلیکن فارم اف ګورنمنت دی به ځان چینج کوي مطلب سټیټک به نه اوسېږي چې مطلب د کوم اولډ پرنسپلز دي که نه کوم لاز دي کوم صحیح په هغې به نه چلېږي خو خلکو ته یا په سټیټ کې چې د کوم څیز ضرورت دی نو دی به هغه چینج کوي لکه څنګه چې اوس موږ وګورو د نوي لا ضرورت راشي نو ډایرکټ لیجسلیشن وشي نو دقه Machiavelli دا خبره کوي چې ریپبلیکن فارم اف ګورنمنت به داسې چې دی به خپل انسټیټیوشن مینټین ساتي ټیک شو مطلب که نیو انسټیټیوشن ضرورت راغی نو دی به
هغه هم اسټابلیش کوي جوړی به او چینج ان چینجینګ انوایرمنټ د چینجینګ انوایرمنټ سره به ځان ایجسټ کوي اسټیټیک به نه اوسېږي دی به دی به ډاینامیک وي ټیک شو ډیولپمنټل پروسس کې به دی نو میکاویلی بیا وایي چې یو سټیټ ریپبلیکن د خپل انسټیټیوشن مینټین ساتي او د ځان چینج کوي د چینجینګ انوایرمنټ سره ځان ایجسټ کوي نو میکاویلی وایي دغه فارم اف ګورنمنټ may lead uniform and universal material being چې یو شانتی او د ټولو material being په دې کې بیا مونږ اچیو کولی شو اچیو کیږي او انشور ګریټر اکویلیټي نو ګریټر اکویلیټي به راځي بیا په خلکو کې ټیک شو بل دی وایي که دغه کریکټرسټکس په دې ریپبلیکن فارم اف ګورنمنټ کې یې موجودي ټیک شو دا کوم چې مونږ ووایو نو دغه ریپبلیکن سټیټ دا بیټر فارم اف ګورنمنټ دی د نور آل ادر کاینډز اف ګورنمنټ بیا د دې نه بعد د ریپبلیکن خود په ډسکورسز کې د دې چې کوم بوک دی په هغه کې ډسکس کړی دی او مونارکیل فارم اف ګورنمنټ دی په د پرنس کې د کوم بل بوک چې دی په هغه کې د ډسکس کړی دی نو مونارکیل فارم اف ګورنمنټ دی بیا ډسکس کوي نو دی وایي په سټیټ کې د ایفیشنسي مینټین کولو لپاره میکاویلی وایي چې یو ایکسټرا لیګل ساورن پکار دی ایکسټرا لیګل پاور مطلب دا چې د یو رولر سره ډیر زیات پاورز دي ټیک شو نو میکاویلی اوپینین دا دی چې ډیفرنٹ ټایپس اف ګورنمنٹ سوټډ ډیفرنٹ ټایمز اینڈ پلیسز دی وایي چې مختلف ټایپس اف ګورنمنٹ سوټ کوي د ډیفرنٹ ټایم او ډیفرنٹ پلیس لپاره ټیک شو وایي انډر پریویلینګ کنډیشن ان اټلی اوس چې وایي د اټلی ځکه د اټلی نو وایي کم پریزنٹ کنډیشن چې کوم دی د اټلی نو په دې کې مونږ له څه پکار دي الیکټیو مونارکي پکار ده او دا بیسټ او موسٹ سوټیبل فارم دی د ګورنمنټ د اټلی لپاره او په مونارکیل فارم اف ګورنمنټ کې به څه شي چې بیسټ سپورټ بای د پیپل خلک به سپورټ کوي الیکټیو مونارکي اول به ځانه مونارک الیکټ کړي بیا به هغه مونارک سپورټ کوي داسې نه چې سپورټ کوي او بیا د هغې نه بعد مطلب د هغه خلاف شي ټیک شو نو د دې د وجې به بیا مسلې پیدا شي نو وایي چې خلک کې الیکټ کړي نو بیا به یې خلک سپورټ کوي چې د هغه کوم ډیسیژنز دي د هغه چې کوم آرډرز دي ټیک شو هغه به بیا د خلک مني موسٹ افیکټیو انسټرومنټ دی وایي د الیکټیو مونارکي د موسٹ افیکټیو انسټرومنټ دی د انډیپینډنس د مینټین کولو لپاره مطلب دا د سټیټ د سیکیورټي لپاره چې په دې کې د خلک او د سټیټ د ایکسټرنل او د انټرنل کم ډسټربنسز چې دي د هغې د مینټین کولو لپاره وایي دا یو افیکټیو انسټرومنټ دی چې موږ یو کس الیکټ کړو ټیک شو هغه له ټول پاورز ورکړو او ریسپانسبلیټیز ولې ورکړو چې یار ته دا کار کوه نو وایي دا ډېر یو زبردست دغه دی بل چې کوم دی زموږ سره وایي دا وایي لیست چانسز دي د ډسټربنسز وایي په دې مونارکیل فارم اف ګورنمنټ کې لیست چانسز دي د ډسټربنس او په دې کې به صحیح ایکویلیټي اف سټیزن وي ټول سټیزنز به صحیح هغه به ایکولی دغه زموږ سره مونارکیل فارم اف ګورنمنټ او بل زموږ سره ریپبلیکن دا یاد ساتئ چې میکاویلی دوه بوکونه لیکلي دي ټیک شو یو دی د پرنس او بل دی د ډسکورسز د پرنس کې دی د سټرانګ مونارک خبره کوي لکه څنګه چې موږ وایو چې یو سټرانګ مونارک وي ټیک شو هغه به الیکټیو مونارک وي خلک به یې الیکټ کوي او بیا به یې وروسته سپورټ کوي نو دا به بیا د سټیټ د ایفیشنسي لپاره یو ډېر زبردست انسټرومنټ دی نو د پرنس کې د سټرانګ مونارک سپورټ خبره کوي چې موږ یو سټرانګ مونارک پکار دی موږ له الیکټیو مونارکي پکار ده او په ډسکورسز کې د ریپبلیک سټیټ خبره کوي کوم چې موږ وی نو دغه دوه بوکونه ده لیکلي دي خو دې په خپل بکس کې کله مطلب څنګه چې اوس موږ د لیکچر د اول نه والا د اخره پورې موږ لګیو چې یاره د مکسډ کانسټیټیوشن خبره کوي د ریپبلیکن فارم اف ګورنمنټ خبره کوي د مونارکیل فارم اف ګورنمنټ خبره کوي د ارستوکریسي خبره کوي نو د کوم ویوز چې دي
په هغې کې انکانسسټنسي ده. انکانسسټنسي مطلب دا چې لکه کله یو څیز ته وړي کله بل څیز او کله یو څیز ډسکس کوي چې یاره دا کله بل څیز ډسکس کوي. څه کلیر کټ کنکلوژن چې کوم دی د بکس نه موږ ته نه راوځي چې یاره دی د کمې په فیور کې دی. نو دا زموږ سره نننی لیکچر و. په دې کې چا څه کوېسچن نو بالکل تاسو کولی شئ په کمنټ سیکشن کې. تھینک یو سو مچ.